د حکومتي ادارو چارواکي وایي خیبر پښتونخوا صوبې په ډومبي ځل د یو داسې تنظیم جوړولو د لارې هڅه کړې چې په بیړني حالاتو کې ښځو، ماشومانو او د نورو وروستو پاتې خلکو حقونه خوندي کړی شي او هغوی په ضد د تشدد او ظلم مخنیوی وکړی شي. اس وجہ سے ہماری جو زمونږ چې کومې ښځې دي، ماشومان دي او بیا که په ټولنه کې وروسته پاتې شوي خلک دي، که هغه بدني مزورتیا سره مخامخ تنان دي، نو دې ټولو خلکو ته چې په عادي ژوند کې سہولتونه نه نو هم مشکل سره مخ وي او بیا په بیړني حالاتو کې خو دغه خلک د سہولتونو ترلاسه کولو نه محروم پاتې کیږي، کوم چې ورته په عام ژوند کې هم په سختۍ ملاويږي. نو د دې فریم ورک یا تګلارې سره مونږه د دغه خبرې مخکې بوتلو یو هڅه کړې ده. بڑھانے کی صرف ایک کوشش کی ہے. د پی ډی ایم لخوا په راجوړه شوې دستوره کې په رسمي توګه په قدرتي او انساني آفتونو کې ښځو او ماشومانو په ضد د هر ډول تشدد د مخنیوي په لړ کې په رسمي توګه د فریم ورک یا تګلارې پرانسته وشوه. وینا کوونکو وویل خیبر پښتونخوا صوبه کې ښځې او ماشومان تل د قدرتي او انساني آفتونو په وخت د ګډو ستونزو ښکار کیږي. کله یو آفت راشي کنه لکه یا رین شو یا چې دنه فلډز شو یا چې دنه ارثکویکس شو، دا موږ په خپل ایکسپیرینس کړي. پاکستان کې ډېر راځي دا آفتونه، نو په دې کې چې دنه د ښځو لپاره ډېر زیات مشکلات پیدا شي. لکه یو ښځه چې کومه ده کنه زموږ په علاقې کې هغه کور کې عادت ده سډنلی د هغې کور راوغورځېږي، هغه به اوس بهاروزي کیمپ ته به ځي، نو هغه د ټولو کې اول خو هغه ښځې چې کوم زموږ معاشره کې کومې ښځې دي هغه خو الریډي چې دنه لک ولنریبل ورته ویلی شي، ولنریبل سیګمنټ اف د پاپولیشن، نو چې کله د آفت براشي هغه ډبل ولنریبل شي. یا د دستورې ته وینا کوونکو وویل د قدرتي او انساني آفتونو په وخت باید دغه فریم ورک د لارې ادارې یو بل سره همکاري وکړي او د ښځو په ضد د هر ډول تشدد مخنیوی وکړي. بهر کې اکټرز کې علاوه خپل فیملی ممبرز د بهراني خلکو سره هغوی د خپل کور غړو او میړه لخوا هم تشدد ښکار کیږي او تاسو ته معلومه ده چې د آفت او بیړني حالاتو کې خلک ډیر څه ترلاسه ورکړي او په هغوی کې خفګان نور ډیر زیات سیم. نو ډیر ځل داسې کیږي او دا خبره د مطالعاتو او د سروې نه ښکاره سوې چې په داسې وخت کې تشدد زیاتیږي او بیا په خصوصي توګه کورنۍ تشدد نور زیاتیږي. ډومیسټک وایلنس به طور خاص बहुत زیاده हो जाता है. د پښتونخوا خلک له 2015 کال زلزلې 2009 کال راپدې خوا د ترهګرۍ او پوځي عملیاتو د لاسه د کډوالۍ او بې کوره کېدو، د 2010 کال سیلاب، د کال 2019 شلم کرونا وایرس او په 2022 کال سیلاب چې د پاکستان په نورو برخو کې هم زیان اړولی و، د لاسه ګډ شمېر ښځې او ماشومان اغیزمن شوي وو او ریپورټونو تر مخه د ذهني او بدني تشدد ترڅنګ د زورونې د پیښو هم ښکار شوي وو. فرید شینواری، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.